قاني سب مخك ده انتخابات ولا مخك ده بحران خبرة كده لج بحران خاطز ووسم دغس ولكيجي شيء كشفافية أنا غي نخو نتائج دمن الكيجي شيء ونما نشون خو بحران خاطا تبي خبرة ده شيء نو أول خو خديدي كي شيء دغ كميسيون دا جرات وكي أو دغ شهامات وكي شيء شفافية تأمين كي هذا أقل شيء قناعت حاصل کی او کنه د موږ چوي بحران ته زی د دې خبرې معنا څه ده بحران یعنی څه یو سوسر کونو ته د مظاهرو او کنه د عملی معنا څه ده څه بحران ته جوس ټول ستر بحران دی ادب مشروعیت بحران ده سی هغه بحران راغلی ده هغه بحران پر ټول قوت سره زموږ په ګریوان کې لاسه چولی دی د ادم مشروعیت بحران په څه خاطر باندې اوس که دا کمیسیون څخه تاسې دا توقع کوئ چې دوی دې په دغه حالت کې راولاړ شي یو داسې د مقتدره کمیسیون په توګه باندې د افغانستان د ملي وقار او د انتخاباتو د اعتماد د پرستیج یا په اصطلاح د پروسې د پرستیج لپاره څه وکړي چې دا ظرفیتونه نشته دا توقع به زم لرم تبیم لري د ظرفیت نشته یعنې ګوره هوا عالم نورستاني یو میرمن ده زموږ خور ده زموږ پولندی ته درنکت سلام پولندی ته سلام اما غیر دې دغه نشته او په دغه کار خو خلاصو نو دا په دې څنګه دا خپل کمیشنران دا کمیشنران چې مقرر سی دي دا کمیشنران پاسه چې وی دي دي هر قیمت ور کړ سوید د دې هر قیمت لګیدل دا د هر قیمت ور کړ سوید زه خپل ما شخصا له کمیشنر سره خبره راکړې ده چې کمپاین شروع سم ته پیسې راځي له بل طریقه سره او بیا زتاته مرتبه کړ دا د خپل باندې په دغه کې په محفل کې نه اسونه کې دا پیسې له کوم خوار دي د کوم دغه خوار دي خاطر ټول پیسې دي خپل باندې د کمیشنران اخستل سي دي دغه بایومټریک د سګاوي سي له کمیشن څخه وزي له کمیشن دا زما د سوال لګ مشخص کوم من یو ځل بیا د 2014 تجربه ته زو چې بیا د یو قانوني حکومت په ځای د یو مشروع حکومت په ځای چې رئیس جمهور ولرو ځکه زموږ سیستم هم دا او رایج یو خلق رئیس جمهور دا ورکړی ده داغه په ځای دوه سره یا څو سره حکومت به ولرو او که خدا نخواسته خدا نخواسته داغه نم بتر حالت ګوره په 2014 کال کې موږ کښتۍ درلوده د سیند په منځ کې یو حکومت هم درلود زعامت و د وطن له ملي مسایلو ته ژمن و دغه و امید کرزی د امریکایانو په چل هم پوهېدی له هغې سره خبرې هم کولی سي او دا جرات هم درلودی چې موقف و درې زم نیولی شوی او پخوانی جمهور رئیس دا هر څه دقولی اوس خو دا هېڅ شی نهشته خو بیا هم لاړلو دغه حکومت یعنې تر 2014 کال کې بحران نه و بحران به اوس وګورې دا انتخابات خپله باندې هغه نه بتر حالت ته به زموږ بېخي دا هلته بحران مدیریت شو د بحران د مدیریت هڅه وه یو دوه سره حکومت راغی جنګکیري راغی بلکیري راغی یا پنپی راغی خو هر څوک چې دی اراده راغی یو څوک و دا او خپله باندې پخوانی جمهور رئیس هغه اداره سالمه پاته وه هلته دغه سې و د انتخاباتو جنجال خو اداره روغه جوړه اداره روغه وه ادارې خلاف وهنایي وه د جنجال کې دخیل نه وه اداره په دخیل هم نه وه او ادارې کې دا توانایي وه چې دا د شفافیت خواته یې کش کړي څو ځلې په دغه باندې دغه وکولو په انتخاباتو باندې د رایو په شمېرلو باندې حتی ځینو نسخه اعترافات وسو ځینو نسخه اقرارونه وشولو خو بالاخره هغه و چې دغه فورمولا دغه راویستله د تقسیم فارموله خپله اشرف غندي راویستله ځکه د خو دغه درغلي کړې وه سره از پنځوس د هغه سره وکړو او هغه خو د امریکا له لپاره اوس که احیرا به اشرف غني د هغه نه بتر یو تقسیم باندې لیکن بله خوا به یې قبول کړي ځل د بلې خوا نه دغه کېږم زه فکر کوم چې عبدالله کې هم هغه حالت نشته چې دی دوی وکولی شي که چېرته دي که دا کپیسټي موجوده وای اشرف غني دومره په سپینسترګۍ سره د انتخاباتو د تقلب په خوا باندې نه ورتللو دا یې نه سازماندي کړي ول د خپل رقیبان ډېر ضعیفه ګڼلي دي اوس هم ضعیفه ګڼي زه زما یوه هیله له ډاکتر عبدالله څخه دغه ده چې د یو ملي شخص په توګه باندې د افغانستان د سالمیت لپاره د یو ژمن کس په توګه باندې د حالت په مقابل کې ودرېږي دای به هم نوي تقلب قبول نه کړي تقبل نه کړي او که قبول کړي یعنی بیا په حکومت کې د تقسیم دغه ته فارمولې ته لاړ شي نو د دواړو سیاستمدارانو پاتیا باید موږ واخلو نو دوی له میلاد سره نه دي له میلاد سره نه دي هر دغه د خارجي تقلب
خارجان سی پدی باندې ارکان دغه کی ارکان مامورین د دې څخه جوړوي هغه سی مامورین د خارجانو د افغانستان د ملک کار دستور سره لکه مخکې چې دلته چا ویل چې د کمیشن د انتخاب د امتحان وخت تاسو ویل اوه وسم دغه سی د کاندیدانو د امتحان وخت د کاندیدانو اوازه په کمیشن باور قبلی او که تقلب نه قبلی تقلب نه قبلی یو دا خبره زه خپل باندې پر کړه دغه باندې کمیشن باندې دا ځکه کمیشن کې دی نه دا توان که نبینم دا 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 حقوق پوده دا کمیشنران و لاروی لبی گرانس خبر اگر دا خبر خو مزباس هم کلاس هم سکر کرد چه دیوی ما جرات و نکو چه لار شما خبر اخلاس کرد زرفیت دور رو جناب علمی صاحب ببینین از یک طرف جنگ در حالت جنگ هستیم طالب هست داعش هست و ای وضعیت امنیتی با 2014 قابل مقایسه هم نیست از یک طرف به این حالت هستیم و از طرف دیگه اگر این حکومت بسیار پیش مشروعیت خود از دست داد بطنه مشروعیت قانونی خود و اخلاقی خود و مشروعیت سیاسی خود و حتی حمایت بین‌المللی خود اگر ما به یک وضعیت بریم که تشکیل حکومت مشکل تر میشه چون اگر کاندیدا دیگه کاندیدا نتایج قبول نکنن خب حکومت سازی مشکل میشه به چه قسم یک وضعیت ما رو برو میشه بی وضعیت چه قسم از یابی میکنه جناب زواک صاحب یک مسئله که جناب قانی صاحب اشاره کردنش جناب مصباح صاحب یک مسئله دیگه من از یک زاویه دیگه شانسش میکنم بله ای که اعضای کمیسیون مستقل انتخابات هر قدر انسان های پاک نفت و شریف هم باشن یک طرف میمونیم من از یک سال است که مثلا گروه پاره میکنم که برادر آیا ما شما ظرفیت گرفتن تقلب سایبری داریم سرش فکر کنیم نکنیم بله امروز عکسی که به ما رسیده که یک شخص که انگشت خود میمونه بعد پای خود میمونه انگشت پای خود میمونه این تقلب سایبری است اگر یک کس شیشته باشه در پشت کامپیوتر مثلا که جناب قانونی سر کنه که 400 رای زابله و 4400 رای تبدیل کرده میتانه خود یک کار خود میکنه این یک چطور جلوش بگیریم متاسفانه در کمیسیون ما دستگاهی نیست آقای محقق اتهامی که وارد کردن دقیق نمی بود که ضیاءالحق عمرخیل و بله کسی دیگه رو منم آلی زیادی مرفت که واده وزیر اکبرخان یک دفتر گرفتن فضلی آقای فضلی و ضیاءالحق عمرخیل در وزیر اکبرخان یک دفتر گرفتن و هدفشان حک کردن همین سیستم است اینال اگر این سیستم حک شود و یا کمپانی کی سیستم آورده همکاری کنه با یک تیم جلوی وزیر کی گرفته میتونه جناب زواکس مسئله است که امروز هکینگ که دوستایی که با کامپیوتر سر کار دارن با اینترنت با تکنولوژی جدید سر کار دارن امروز کمیسیون مستقل انتخاب اعلان کرد که در بایومتریک سیستم های بایومتریک ساعت و روز کرایدی زاش درج میشه درست است خوبی است ولی شما میتونین با این مارکت ارزان که در تکنولوژی وجود داره ضروری است که در کابل دوازده اکبرخان باشه یک نفر در دهلی شیشته باشه یا در سکیانگ شیشته باشه در ماه $200 بتونه چیکار کنه بتونه بتا باید جلوش گرفته بشه ما بار بار داد زده میره که خصوصا زمانی که در آجاد با $2 میلیون و $200,000 نیست بار وقت جناب زواکس ما وقتی مثلا بالا کنیم که در انتخابات آمریکا دزرش بله روس ها به این متهم شدن که چند هفته پیش از انتخابات ما یک شهر امریکا به نام فلادلفیا بود یا بالتیمور باشه بالتیمور توسط میشه فلج شد یک شهر در نزدیک واشنگتن گفتن که کام هکر زده اینه بسلا هکر زده شده گه فکر این مسائل بسیار کلان مسائل بوده حالا کمیسیون انتخابات هر قدر انسان شریف باشن این کارا خیلی جلوش گرفتن میده چه میکانیزمش وجود نداره من سر مسئله بحران جناب زاس یک مسئله که من متاسفانه باید بگوی و میگم که بعضی از دوستای خارجی ما خواهان چنین شرایط هستن که کشور در بحران بره اگر این گپ ما در سال 2002 2003 2004 میزنیم ممکن بسیار مردم مخالف ما میبوده و یک زمان که انتخابات ها را دیدیم زمان کتابای خود شنا شد دیدیم که کشور با بحران علاقه دارن بخاطر چی بعد از بحران برایند بحران چی میباشه برایند بحران حکومت ضعیف حکومت است که بستا به نحوه تحمیلش کرده حکومت که قانون اساسی زیر پای میگذاره حکومت که قوت خود هم بداشته باشه و منتکی به قوت ازیاس دیگه قوت ازیاس امروز و هر کاری که میشه قوت مردمی رو نداره قوت مردمی نداره خب
ایده خب ما شما باید بپذیریم که کشورهای جهان اول هیچگاه خواهان از این نیستن که در کشورهای جهان سوم کوبتای مقدس به وجود بیان. یک اصل است که اگر ما این نپذیریم ما نمیشه که ما سیاست دنیا رو نفهمیم. نظم جهان نوین جهانی رو ما بوی نمیبریم. بنابراین قوتهایی که امروز بحران میخواهند فوق العاده قوی هستند. قوتهایی که بحران دوام میخواهند فوق العاده قوی هستند. از طرف دیگه کی بحران حل کنه؟ حلال بحران کی باشه؟ بله. متاسفانه شخصیت های بزرگ ما خود اکثرش خود کمپینا داخل شدن. جزء یک تیم هستن. جزء یک تیم شدن. تو اگه حرف بزن خب اگه گپ حرف خوبم بزن من خب جزء تیم هستی. دو کسانی که بیرون هستن اینها رو به اندازه همین خارجی ها سر ستیز برشان داره که اون حرفشون باز قبول کردن بتا بعد دیگه بس اما معطل عامیانه که بازان ملای غریب کسی نماز نمیخونه میشه. بنابراین کشور ما ترس ما ایست در کشور بعد بدترین بحران چیز بگوید ما از مشروعیت زیاد بحران ندارم خب کشور که اصلا خواهی که حکومت میاد مشروعیت خوب بیشم نبود بهتر بوده ما از چی میترسم جنام بگوید خدای ناخواسته افغانستان در چینل یا کانال مسائل قومی داخل نشه که همین ما داشت تاوان میدارم یعنی خدا ناخواسته به طرف جنگ نریم امی بحران قومی که داخلش هر چیز امکانش هست بله بحران قومی شما بدتره از سال 1992 خواهدید اینجا به خاطر که مردم میخیزن کنترل بحران که کرده میتونه هیچ کس و ای باز میپاشه ما ترس کنان مزیسته که و خدای که اگر هر کس میبازه میبره کاری نداره ولی که بس کمیلی حفظ کرده بتونه و ما متاسفانه قبل سیستم نظام حفظ ها قبل از جناب زواکس قبل از انتخابات ها ما دیدیم که یک شبی از این چی دیده میشه تقسیم دیده میشه بله کیره با جلاش همون وقت باید گرفتن میتونست همون وقت بازم گفتیم برادر که میتخذ دقیقه که تا انتخاباتی رفتن خطر ایجاد میکنه همه شما ما شما ببینیم که شما میگه از یک ولایت جنوب به یک چی داد رای میاره از شمال دای نمیه خب یک دست نامرعی و قضی میخواه این کار بکنه خب میگن خب بلاخ ایسای پیش مردم است مردم خود ببین کامپیوتر ما شما زمانی که شما به حد تقلب میکنین که به هیچ شکل قابل قبول نباشه خب طبعا مردم میرن به طرف از هر وسیله و هر امکانی که دارن مقاومت میکنن مردم مثلث قماندانای کان یعنی بعد گروپاتی چیدن بعد گروپاتی شدن پول هنگفت گرفتن بسیار واسطه یک جنگ هم کرده و بقایشون هم قوتشون هم در جنگ است و خریدارای منطقوی هم بسیار است خریدارای منطقی فاول است قوتهایی که بحران رو میخواین فوق العاده قوی است بله. و این ما سیاسی و نخبگان ما ایده امی کس خود در کمپه که تقلب کردن یا تقلب میکن امی درک کردن نمیدن که برادر در اینجا بحران خواه فوق العاده قوی تر شدن باید کار میکنیم که مثلا آل چی بشه من فکر میکنم دوباره باز یک حکومت میشه که بطور تام بیا بس نه قانون بازی قانون اساسی زیر پای کو زیر پای که حکومت بیا که پای سال که دوام کنه دیگه راهی شه فیده میروز که یکی کاشه به مرگ ما را بگیره که به درد رازی شه بکنم راهی کلان دیگه با فعلا متاسفانه این بیرون شخص خود بله بس بسه بده بله متاسفر دیر بسونه کلیو امیشه هست تاسو تاکید پا انتخاباتو بندی و داخل برم کرده چه مونگ باید برده اساسی قانون حاکمیت تلاب شو و داغی لاره داده چه انتخاباتو شی لیکن که انتخابات دغسی کیگی چه اغا دیر خواه حالت دغسی چه علمی سه بیویلی چه یو ضعیف مشارکتی حکومت منگ جوریگی شاید ده تیر دورینم بطر نو اغا خو بیم قانون تا تک نده نو زکر قانون خو بیل شده قانون حکم بیل سه وی او دغر خم شاید دغسی یو تعمل کهوشی یو جلجاره کهوشی دغا پر نتیجه که فرضاً در جنجال مخوانی بولشی نو قانون حاکمیت خوب بیان در منزل هر منگا پی میلیونونو روپی مصرف کرده دلی خلق موجود شل او یو نامشروع حاکمیت خواهد زو نو دا انتخابات بیاد پختن کم چه خوشل چه وشل او کنا کاش که یو بل حال ارتلاتا بول شوه وی یا وست کم بل حال امکان لری کنم دیره منه نه خواه مگ ده مگ اتحادیه د اندی لپاره رمنسه شوی چې قانون د ناقضینو سره په مقابل کې ودرې کو غک پورته کو هر څوک چې وسی پرته له هیڅ نوع تعلقات نه موږ سیاسي نه یو د نظام شتون د نظام تمثیل اول د موږ لپاره سره کرخه خو پا
په مطلقه او یو سانه توګه هغه څه چې اساسي قانون ویلي دي. یعنی موږ ګولو چې پارلمان ته مونږ مشروعیت ورک کله چې وخت ختم شو موږ چې ولسمشر مو دی اول د جوازان را په دې خواته غیر مشروع وګڼه او موږ یو چې کداغه انتخاباتو کې دغه ستونزې چې په اندغه رقم سره روان دي او دا حل نشي نو بیا به هم د مشروعیت حکم مونږ کوو په باندې. خو د نظام ساتنه ځکه مهمه ده چې نظام نو کومه ده بخښنه غواړم یو د حاکمیت ساتنه یو څوک به چې پولیس به لاس کې یو څوک به چې وزارت دفاع کې سمن سبان او عسكر به لاس کې او دفتن به یو حالت ساتلې وي کنه نو نظام خو موږ د قانون حاکمیت ته ویو یو قانون د چ نظام تعریف یو د قانون د مخ نظام شخصيږي کله چې قانون یو رس دوستان چې مرحوم ول مرحوم اساسي قانون کله چې وس خلق قانون ته مرحوم اساسي قانون وي نو د مرحوم اساسي قانون پر شرایط کې نظام نو بیا چیرته ده؟ ښه زوک صاحب ګوري منګل لپاره یعنی د کې شک نشته چې دغه د ملي وحدت حکومت د قانون سره په ټکر کې و د اجرایي رئیس شته د قدرت تر اول مخده نه خسته به د سقوط زوغه غیډیال حالت نه ده چې ګوري بس ټول هم داده بس ټول هم داده یو څه واضح شوله چې د دوی شعارونه د ټول دروغ وله ځکه ټول دوی د دې لپاره چې قدرت تر لاسه کړي قدرت تر لاسه کړي قدرت یا محدوده کسانه ته شو د قانون حاکمیت لاړ مشروعیت نه و مثلا بحران په دې حتی شو چې څلور اتیا فیصد خلک یو نوی تحقیق شوی دا چې څلور اتیا فیصد خلک په افغانستان کې ناهیلی دي په ټولو څانګو د خپل دښمن کې دا پایلې دي. ښه دا وشوله وس یعنی مونته په تجربه شو په 15 کلونو کې چې دا نقصه هیڅ مؤثر نه ولا بلکې لای هم خراب کړو یعنی د حاکمیت قانون مرحله نه ولا په ټوله کې دا 15 کاله د قانون د حاکمیت لپاره کومه وو د ملي وحدت د اندازنه بتر تجربه کومه بیا تکرارو ګوره د مون کابینه تشکیل نشمه تکمیل نشمه مشروع مقننه قوه مو په مشروعیت سره مخامخ شوله مثلا د تر څنګه قانوني پروسه د مونږه ټول قانون په افغانستان کې سل کلنه تجربه لري د امان الله خان وخت نه او د لړۍ ته څنګه جوړیږي دا ډېر یو په خلا لري چې د دنیا په ډېرو هیوادونو کې نشته دا ټول په ار کې فقط لکه یو مکتوب غوندي توشیکه خیال قانون بل سره په ټکر کې بل سره د قانون په اساس باندې نهادونه رامنځته شوي د قانون په اساس باندې ډېر زیات ستونزې د قانون په بخش کې دي دا څه و چې پایلې سم نه وي انتخابات سم نه ول مشروعیت شتون نه لري دا موږ تجربه کړه اوس کداغه مرحله تر دې زیاتم کوو دغه نظام هدف نه چې د نظام نه په دوه تو ام کال کې ولس راجیک شو په 2012 په مادو کې یو نظام ترسیم ک دا هغه نظام د شي دنیا په سطح باندې تجربه شوې نظام ده ریاستي نظام ده تفیق دي قوا ودي پکې دی وګړو لپاره نه ډیر شو مادو کې ډیر خه اساسي حقوق ورکړل شي دي زقین لرم چې هیڅ نو بدیل د دې لپاره ما سره نه تمامېږي نو اوس مهم چې شاله په چیش مونږ باید فشار راوړو اندغه نظام د تطبیق شي خو هغه څه چې په تیوري کې ده یعنی زه په ډیر وضاحت باندې وایم چې په قانون او د نظام په فرهنګ ته بچې دل په کار ده چې انتخاباتو کې شفافیت راشي د تقلب په نتیجه کې ک تقلب څوک نه مني نو تقلب څوک نه مني خو به موږ یې خواته زو دا کار ممکن دی کنه چې د شفافیت تضمین شفافیت ایدیال نه یو یو دا قلقه د منلو وړ حد پورې اوس ګوره بس ټول په حقوقي مرجع څوک دلته چې دغه شفافیت تضمینی دلته ګوره حقوقي مرجع هیڅ نه کاندید ده نه ته نه زیم نه بل فقط کمیسون ده دغه ډول کمیسون نه انتخابات کمیسون په اداري لحاظ باندې هغه خپل استقلالیت باید وساتي ځکه استقلال تر نفوذ لاندې باید رانه شي او شکایت کمیسون چې د اوس په مرحله کې ده که هغه رای تر شکل لاندې وسی ګوره دومره دا سیستم واضح لیکل شوی یوازې دغه فورمې د نتایجو چې راټولېږي لسک کاپي د دې جوړېږي دا هر چا ته په مشخصه توګه ورکول کیږي نو دغه پروسه دا یو وړکی مثال ده که د اندغو طرز عملونو په مطابق باندې لاړ شي زه یقین لرم چې په دې کې ام دا اوس د اول ورځ نتایج دي او د دویم ورځ چې دي هغه سره فرق لري یو ریزلټ کې یو شی ده
په بل ورځ چې ریزلټ شل دماغ سایټ راغلی دی هغه بل شی دی نو شفافیت ګوره څو قصې دي هم دا د میلیونونو روپیو مصرف خبره ده چې رشوت هم د دغه رقم تقلب خبره ده او هم د دغه د سیستم د حق کېدو د خطر خبره ده نو دغه کمیسیون به دا امکان ولري کنه خو خبره هم دې کې ده که نه کېږي نو نشته نو بیا موږ نه ولسمشر لرو په راتلونکي کې دای دی وایي اوس خو تېره کې هم دوی ویلی چې یا به ځان ولسمشر ګڼه بل ځان رئیس اجرایه ګڼه خو موږ ونه منه تر آخره تاریخ ونه منه دا لیکل شوي دي زموږ پارلمان درې کاله تصامیم ونیول نو دا تصامیم صحیح ده هغه د څه شي خبر ده چې په کوم ځای باندې مونځ کېږي ما خو اوس بحث دا ده چې دوی دی وایي خو ګورئ نظام اساسی قانون د منګه په یو سو د دوه شپېتو مادو کې په پښتو دری ژبه باندې په ډېر ساده الفاظو باندې لیکل شوی ده دا منګه د سیول لا سیستم پیروان یو د ټول څه مخکې له دې نه چې زه او ته ځان کاندید کړو د دلیرشمې مادې کې موږ ته حق راکړل شوی ده چې موږ ځان کاندید کړو ټول څه په واضحه توګه لیکل شوي دي ما ته د ما حقوق د ما مکلفیت واضح شوی ده چې آیا زه له عهدې وتی شم که نه که بحث خلاصه کړو اوس تصمیم د شکایتو کمیسیون په لاس کې دی که دغه شفافیت راوست خو افغانستان به ژغورلې وي او که د سیاسي نفوذ لاندې راغلل د فساد د نفوذ لاندې راغلل نو مشروعیت نشته مشروعیت نشته یعنی ویل شو چې ملي خیانت په سطح باندې یو جرم ست خانو د سې جرم د قانون قانون بالکل موږ افغانستان بحران خواته ځي نو دغه فرصت اوس د دوی لاس کې دی راځئ وګورو چې دوی څه کوي خو خدای دی کی چې دغه همت او شهامت ولري چې یو څه قابل د قبول حد پورې شفافیت راولي تاسو نه ډیره زیاته مننه کورم ځان سلامت اوسئ ګران لیدونکو تاسو نه مننه تر اوسه پورې موږ سره وئ راتلونکي بحث پورې په خدای سپارو الله مو مرسته